الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال مرشدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلنوا النكاح واجعلوه في المساجد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم
حاضرین محترم، الله رب العالمین پمنگا او زمنگ پدیرونو د نعمتونو د پاسه یو بل نعمت، خوشالو د پاسه یو بل خوشالی راوستا. زمنگ د اورور محترم مولانا صاحب د نکاح د خوشاله په سلسله کې الله رب العالمین د خوشالولو په غرض منګ او تاسو د الله په کور کې راجمع یو. واقعتاً دی الله خوشاله شي اور زمنگ درونو دا خوشحالی دی اللہ پورا ترسر کی. ہر مسلمان بندلا دقسی فکر سوچ نظریہ نصیب کی چاگہ ہر آن پہ ہر حال متلاشی دا رضائے خداوندی اگرزی. بیا دا علماء کرام و خیاران خلقی دی پوئیگی چی اللہ پخپل کتاب دیر خوشحالیگی. نو داسی محافل داسی مجالس جوڑ کی چاگی کی قرآن عظیم الشان لستیشی اوریدیشی اور پدی عمل اللہ رضا کولی شي. پدی موقع گن شمیر عنوانات قابل تفصیل وی. یو عنوان خودغو چی ما ورته اشاره وکړه زمنګ ستاسو خوشحالی اصل دا اللہ پا خوشحالی کی دا اور اللہ پا سخ خوشحالی کی دا دیر اہم درون ضروری تفصیل طلب عنوان دے. بیاچو کی دا نکاح معاملہ و موقع دا شریعت مطہرہ کی د نکاح س طریقہ دا اور بیا زمنگ د معاشری پدی موقع سر رسومات باطل دی او داغی ضرر نقصان سدے. دی پسی حقوق زوجین دا یوزان لا مستقل عنوان دے چی پدی تڑون باندی د خزی پا خاوند او د خاوند پا خزی سحق شو. ددی پا زمن کی د صلہ رحمہ عنوان دے چی آیا د رشتہ دارو ذوی القربا حقوق د کمی درجی دی اور سورہ اہمیت لری اور پا قطع د صلہ رحمہ باندی سو عیدات وارد دی سو نقصانات جوڑی گی. دی سارا سارا اگر اشتی چی قرآن کریم ذکر کری دی دا رشتو وضاحتم دے شاید چی د جمی دا شپتی رشی اور د دی عنواناتو نے احاطہ ممکن نشی. خو بیاون اللہ سو ضروری خبری دا اللہ نغوارو معیت خاصہ دا اللہ
چې د موقع مناسب د قرآن او سنت موافق صحیح طریقې سره د خپلی اصلاح په خاطر او ستاسو د خیر د پاره الله زما د خلین وباسي. قرآن عظیم 4 قسم رشتے بیانی. یو هغه رشتہ دا چې ډېر اوچته ده، ډېر ستره ده، خو بغیر د صحیح عقیدی او بغیر د صحیح نظریه اور بغیر د صحیح عمل نه ده. د اوچت سړي سره د اوچتی کورنۍ نسبت او رشتہ او تعلق د نوح علیہ السلام د بیبی اور د لوط علیہ السلام د بیبی وا کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین. ډیر اوچته رشتہ الله نصیب کړي و د پیغمبرانو بیبیانې وي، خو فخانتاهما خپلو خاوندانو پیغمبرانو سره خیانت وکړ. فلم یغنیا عنهما من الله شیئا. دی خاوندانو د خپلو خزو د پاره د الله د عذاب نه د بچاو د نجات څه طاقت نه لر. وقیل ادخل النار مع الداخلین. سره د اوچتی رشتې دا جهنمړی شو. ولی د دې عقیده عمل خراب، نو الله د دنیا کفر د پاره د پیغمبرانو بیبیانی په مثال کې ذکر کړي په سورہ تحریم کې. ضرب الله مثلا للذین کفروا امرأة نوح وامرأة لوط. معلومه دا شوا چې رشتہ الا فائدہ مندی اوچتا چې عقیده اوچتای کا عقیده سم نه، عمل ټیک نه، نظریه ټیک نه، بیا که یو سړی سید وی، کمیا سیب وی، که باچا سیب وی، دل دا نسب و رشتہ نه پکاری، فائدہ نه ورکي. کمناوی چې پخپل خکلی نوی سوک بے سکان دی خائص د مورو نیا. د قیامت پورس خدا تا پوس بنوی چی توی زوی د فلانا یا د فلانا، تانستا د عقیدی عمل تا پوست. رشتہ علا پکاری گی اوچتا چی عقیدہ عمل اوچتی. دلته یو خبر داوه چې قرآن ټکې د خیانت د دی د پاره وي. سوچ کوئ داغه خیانت نه دی کم چې زمنګ په عرف کې زمنګ په معاشره کې دی یو خزی د پاره په سوچ کې راځي چې دی خزی د خاون سره خیانت کو معنا العیاذ بالله الجمیل حقوق د زوج کی شراکت بل چاله ور نا. الله د دین عزت د الله د نبی د عزت سره تړلې وي. الله د خپل دین عزت ساتي نو د نبی عزت ساتي. د نبی بیبي کافر خو کی دي شي خو بدکار نشي کی. دا طاقت نه چې دا د نبی بی عزتی وکړي شي او د نبی عزتمن پیغمبر د عزت نیلامی وکړي شي. داغه خیانت نه دی. بیا څه دی؟ وی د نوح علیہ السلام د بیبی خیانت داو چې کله به نوح علیہ السلام مسئله بیانولا نو دی به قوم توی دی لیونه دی او چې کله به جنگ جوړو
پشلیدلو جامو په زخمی بدن د لا اله الا الله د بیان په جرم کې وهلی شوی ټکولی شوی نوح علیہ السلام به کور ته راغی نو دا بیبي به ورته لګیا شوه اوزګارې لیونې دماغ دی خراب دی پریده چې دا خلق جهنم ته لاړ شي خپل کار به کوي ته خو اوزګار شوی کاری رسالت کی کاری نبوت کی د نبی د لارې خرن جوړېدله دا خیانت اور د لوط علیہ السلام د بیبی خیانت سو قوم تبه حالونه وی ملمانه راغلی راز به راز نه ساته قرآن کریم چې د خزی خاوند رشتي تعبیر کوي نو لباس سره کوي هن لباس لکم وانتم لباس لهن خزی ستاسو د پاره جامه ده تاسو د دې زنانو د پاره جامه مانا په جامه کې د بدن راز پټوي خزه په خاون او خاون په خزه پرده جوړي حدیث مبارکو کې ډیر سخت الفاظ تر لعنت پورې ویلې شوي هغه خزه او خاون باندې چې هغه د کوټې پټ حالونه بهر خلکو ته وي خزه د خاوند او خاوند د خزي راز افشا کوي ډېرې سختې خبرې راغلي ته خو جامه نشوه جامه خایس دی جامه زینت دی جامه د دفاع ده خزه به د خاوند دفاع کوي خاوند به د خزي دفاع کوي خزه به د خاوند راز ساتي خاوند به د خزي راز ساتي خزه به د خاوند خایس وي خاوند به د خزي خایسي بدرنګي به نه د مور و پلار په نافرمانۍ به آماده کوي نه ورونو خویندو سره به په جنګ کوي نه بیزته کوي به نه بلکې دا خزه به د خاوند خایس ګرځي د دې د عزت د اضافي سبب به ګرځي او دا خاوند به دې ښځې له عزت ساتي بما حفظ الله سړو له الله اوچته درجه ورکړې دی یو دا ده چې سړي په زنانو مال لګوي بما انفقوا من اموالهم اور دویمه دا چې الله د زنانو حفاظت په دې سړو کړي دا خاوند د ښځې حسن دی قلا ده محسنات خاوندانو والا عزتداري چې عزتونه بچ دي هغې ته ویلی شي نو د لوط علیہ السلام د ښځې خیانت داو چې دی به راز نه ساته حلونه او رازونه به قوم تخکاره کول فرشتي د هلکانو په شکل کې راغلي اطلاع قوم له د بیبي د طرفه میلاو ده الله وی جهنمانه ده دویم قسم د زنانو قرآن ذکر کوي چې رشته یې ډېره سپکه ده د سپک سړي سره ده خو عقیده یې ډېره اوچته ده الله دنیا ایمان د پاره د ټولو مؤمنانو د پاره مثال کې بیانوي مثال همدا سوره تحریم وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين
दासी रिश्ते चे दा अल्लाह द रिश्ते पलार के खरन जोड़ेगी नबे पाले दासी तड़ुन बंदियानो सरा बन लरे चे दा अल्लाह तड़ुन पी मातीगी तासुला मिसाल ओ मोमिनानो द फिरौन द खजी द आसिये बिनते मज़ाहिम दे यो रिश्ता द अल्लाह वा बल रिश्ता द फिरौन सरा वा फिरौन सरा द रिश्ते डेरे मजे चर्चे प दुनिया के वे स्तासो बस कुरुनयो स मरातो सहूलियात द दुनिया मालो मताओ स नेमतुना द दुनिया वही कऊनु द आसियु अद फिरौन द महल्ला तोरानी वा दासी नवा ची रिश्ते द खावन सर समा नवा नाना खावन पे डेर मयनो टोली दुनिया बाप जायज ना जायज की फिरौन तब पसीना ला से खाओ दो पतंदी बला से खाओ दो जायज हो जायजू ना जायजा ब फिरौन कवला टोलो बवी यस्सर जैसा आप चाहेंगे वैसा ही होगा कत्तवे चिद बनी इसराइलू मासूमान अलाल के जी जनाब द जमानी द तारीख बदतरीन जुलम दे लेकिन मंग दिलम तैयार यूजकस्ता दखले हुक्म दे चाद फिरौन मखीत इनकार नशो कोले द बगावत इजहार नशो कोले चाद फिरौन द जुलम तरदीद न शुकोले हर चा बवी सईदा सईदा संग चिता सोवाए नो दक से सईदा टूली दुनिया ब फिरौन तयस्सरवी और ची फिरौन बकोर तरागे आसिये बसोए नो फिरौन बवे यस मिस ता कुरान वेले दे संदूक की मासूम मूसा रौचत कड़े दे फिरौन वी उक़्तुलूहु आसिया वी ला तक़्तुलूहु असा अन यनफ़अना औ नत्तख़िज़हु वलदा ना जीना बिल्कुल ना का नूर वाला अलाले नुस्ता ख्वादा खुदा उड़ के खुमंग मुंदले दे दाबना लाले मा पदजड़ बैलले दे दद मोहब्बत जमा पजड़ की पूर्त शे दे ला तक़्तुलूहु दाब जमंगिया जवलेशी द तब मंगूरू द औलाद मीना बपी मातौ द कभी औलादो असा अन यनफ़अना औ नत्तख़िज़हु वलदा कलच यासी वे मवजना नु फिरौन वे टिक द जी टिक दा दासी बीबी दा दासी मुहब्बत दे दासी गलबा दा दासी इतात दे लेकिन कलची आसीला अल्लाह ईमान नसीब कला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह न गैर बल इलाह नश्ता न फिरौन इलाह दे न द फिरौन इलाह दे न फिरौन इलाह दे न द फिरौन इलाह दे इलाह हुयो अल्लाह दे हाजत रवा हुयो अल्लाह दे मुश्किल कुशा हुयो अल्लाह दे गौसो दाता
د نفی نقصان ذمہ دار د ګټي او د تاوان واقدار د خیر او د شر مالکا بیړای پوری باسن کې بچی ورکون کې برکتونه اچون کې د زړونو په پټو رازونو باندې پویدون کې غائبانا ندا پکار دعا اوریدن کے یو اللہ یکتا اللہ لائق د سجدو یو اللہ قابل و حقدار د طواف یو اللہ آغد تمام اقسام د عبادت حقدار و لائق دے اغن سوا سوک الہ نشتا داغ سوک شریک و صدارم نشتا ذات کی یو صفات کی یو حقوق کی یو افعال کی یکتا دے تنہا دے یگان دے آواز دے دا مسئلہ شعلوں سے جلا ہے شعلوں سے جلا ہے نہ یہ غموں سے دبا ہے کہتے ہیں کہ یہ عشق آفت ہے بلا ہے نہ خنجر سے کٹا ہے نہ یہ شعلوں سے جلا ہے کلچ دا اللہ مینا پزڑ کے راشی بیاداد لا الہ الا اللہ منن کی پا گرمو گرمو سکروٹو باندے دا دینا منی کی دن کی ندی گرزی دلی بیا خو پارا نیم شوی دی پورنو سوزولی شوی دی پا غشو پا ترون قیمہ قیمہ کڑے شوی دی لیکن دا لا الہ الا اللہ نا پشا شوی ندی دا دینا مورزین ندی گرزی دلی دا داسی چاشنی لری داسی مٹھاس لری چی دا دی خوان پا دنیا کے بلزائے نشتا دا دنیا ټول خوندونه تیزار شا محلات تیزار شاسی یوی لا الہ الا اللہ اوہو دا دی بسنگ دنیا وا چی دا دی آرڈر پا فرعون چلی دا دا دی بسورا خادمانی وی دا دی بسورا خستا محلو او دا دی بسومر زیاد دا دنیا سہولیاتو چاپیرا سمر پناز و نخروب دی جوان کاو سمر ڈولی زندگی و مزینہ رنگینہ سمر ڈولی جوان دو اے ہائے پلا الہ الا اللہ عرص قربان او موحدینو دا اللہ شکر ادا کے منگ دیر خوش قسمت ایو منگ دیر خوش قسمت ایو اللہ منگ لد توحید عقیدہ را کڑی دا اللہ منگ لد موحدین مرگری را کڑی دی زمانگ درسونا بیانونا مدرسی جمعتونا کورونا حجری بیٹکونا دا لا الہ الا اللہ پا مسئلہ آباد دی زمانگ زلونا اللہ پا دی آباد کری دی شکر و باس چرتا دی اوس خاچٹی پیر پخپو کی دی سجدی کولی بیا بسوا چرته د زیارت سپگن مینجاور وینو بیا بدی سکول چرته دی زړه دی اندوانو د مندر غوندی بتخانه وی بیا بدی سکول والله تا نظار شم ستا د توحید او د لا اله الا الله نظار شم زما د اثر دی یو پخپل دربانی ٹیٹیڈول پیدا کھڑے دے زما تندے بل در درگاہ کی نٹیٹی دا زما کمال نہ دے اللہ ستا پیر زوانا دا یو طرف تا مزین دنیا دا ڈولی اور بل طرف تا لا الہ الا اللہ دے یو طرف تا
رنگین دنیا دا بل طرف تا لا الہ الا اللہ ہر سو قربان کړه محلاتو نروتا زندانونو کی واچولا پابندی سلاسل شوا خود لا الہ الا اللہ نواو نڑی دلا دا رشتہ دا ہر رشتے دا پاسا دا اللہ رشتہ دا ہر رشتے دا پاسا دا اللہ رشتہ دا رشتہ فرعون براتا تراتا با زکه د خزی مینا خو پزړه کې وداسي کله به وی قلار شا دا به نه قلارې دا بیا به سزا ورکوله بیا به نه قلارې دا ستړې ستومانه ناامیده بدله به واپس لاړ یو ورځ دقسې زندان له راغې او اسیې ته وی ګوره قلاره شه په ځان رحم وکړه ای دا مسئلہ دا قلاریدو نا دا لا الہ الا اللہ دا قلاریدو نا دا تکا آرسو رزورو لگے زما دا زڑن لا الہ الا اللہ نشیستلے ناکام کوششونا مکاوا دوی تبا ماوینی حکم یو کوئی تختر آوڑے میخونا راوڑے سٹک راوڑے آسیہ راولے پدی تختے سم لوے او پا جمدانے پا بدن میخونا ٹکوا ہے تراغی چی دا اوئی چی زبس قلار شو زما توبہ او کلکو سڑو پختانو تاسو نا تپوس کو زنانا خو ډیری عاجزانی سړو تاسو نه تپوس کو دسی وخت دی الله تا ته ماته نه خی سوره پریاد به وکړو چې دا میخونه ټکوالی کیږي سوره توبې به وباسو سوره چغې به ووهو و دی ایمانداري په دغه حال کې هم مخلوق ته فریاد نه دی کړی خالق سره خپله رشته پاللې ده خالق سره خپل رشتہ پاللې ده دی چې میخونه ټکواهل نو آسی یو دعا کړې ده او قرآن هغه نقل کړې ده وضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اذ قالت ربی اے زما ربا زویم د ټول قرآن نزار زار بار بار زار قرآن خو یو ټکې سناشنا مٹھاس لري خدا یو دو ټکی داسی دی په قرآن عظیم الشان کې چې سړی بالکل لیونه کوي او د جنون حد ته رسي یو چی الہ العالمین د طرفنا اعلان کیگی یا عبادی اوہو یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا یا عبادی انبیاء تنوی صلحاء اتقیاء اولیاء تنوی عجباء نجباء تنوی دا زماستا غندی گناہگارو خطاکارو سیاہکارو بندگانی اگرچہ نافرمانے
خو بیام زمائے ما خخپلا ناتا تاسو سرا ندا ماتا کڑی زماستاسو رشتہ د دنیا والو د رشتی غندی ندا چی لک سروانے راشی لک سا غلطیو شی زوی رور میں ندے زوی خور میں ندا بس زما غم خادی پاتی شوا زما خبری اتری پاتی شوی نا جینا تچ ټول زندگی پا گناہنو کی تیرے بیا ہم تزما او زستا یا عبادی تزما بندے زستا اللہ ما تزما مربوبی زستا ربی ما تمرزوقی زرازقی ما تخالق تمخلوقی زخالقی ما وے تمملوک اور محکومی زمالک اور حاکمی ما تحاجت مندی نز حاجت روائی ما تو مشکل کی مبتلائی نز مشکل کشائی ما تو زما زستائی ما یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم انو باندی تاسو گناہونا ڈیر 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 کڑی دی خلا تقنتو من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اللہ دا رحمتنو نا امید کی گئے ماں اللہ ہر سا معاف کی قاری سے اب حق ہے لگا گزارو کہ یارا دا سینہ خرابی گی پچاندم را وستے رے کنا سپیسے بور کوئے بیخی زما سینہ کینولا چی سما سلام لا تقنتو من رحمت اللہ اللہ دی خوشحالک لا تقنتو من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں اور راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں اللہ خو قبلی توبید عبادو خو بندہ پس صدق دل اللہ در ترجو کی اور یوزل خوئی یا اللہ ما معاف کا حدیث کے راضی حدیث قدسی دے امام الانبیاء فرمائی چی اللہ فرمائی یو سپینگیرے بوڑا گناہگار طول عمر پا گناہنو کی د تیرولو نبات زما در لراشی اور د ندامت اوخ کا دسترگو نتو یکی اور ماتا رپیدن کی د ملامتیا لا سنوئی انہی سی اور یوزلوی اللہ زما اللہ ما معاف کا اللہ کریم فرمائی ما تپتا دا چی دا غٹول زندگی پا گناہنو کے تیرون کے بڑا دے خوست دا ٹولو درونو دا بندی دو نباد زما در لراغلے دے مالا د سپینو ڈکون حیا راشی چی زد لا سنا سنگ سفر او تش واپس کما د یوزل مافے غختو باندی د طول عمر طول گناہنا ورت معاف کما وہ کن اللہ من معاف کا امام الانبیاء ناس دے صحابہ کرام چاپے ردی لارکی اولی ونے بدحالا ببر سری زنانت رشوا امام الانبیاء معلم اعظم صلی اللہ علیہ وسلم صحابو توی آغو گورے آغا لیونے تو گورے تاسو پی جنے چدا سوک دا اد مدینی منوری یوم موروا چی زویتی بے درک شوی دے زویتی رک شوی دے اور د زوی جدائے لیوانے کڑی دا اللہ مو دا اولاد غم نو ساتا دا اولاد غم دیر سخت
د زوی رکېدو غمجنه کړې ده، لیونی کړې ده. موږ یې پیژنو. نبی علیه الصلاة والسلام وی دا عجیزه ټوله ورځ په دې لارو کوڅو کې منډې وهي. یو پله لاړه شي زما بچی تا لیدلی دی؟ چا لیدلی دی؟ دلته راغلی دی؟ چرته تللی دی؟ چې هلته ستومانه شي راتاوه شي په بله غاړه منډې کي. د دې ټوله ورځ دا منډې دي. یو یو نه تپوس کی زما زوی زما بچی چرته وی؟ ډوډۍ به خوړلي، ها جامې به بدلې کړي، مخلاص به انځلي، ابه چا لیدلي؟ ټوله ورځ دا لیونی داسې منډې وی. صحابو ته وی ای مرګرو تاسو نه تپوس کوم که د دې لیونی مور بچی رک شوی اوس را پیدا شي، د دې مخې له راشي اوس را پیدا شي، نو دا به څومره خوشحالی. صحابه وی د مور په خوشحالی مور پوهیږي، موږ نه پوهیږو. د مور په مینه مور پوهیږي، موږ نه پوهیږو. خو دومره ده چې دا خو به ډېره خوشحاله شي چې زوی پسې لیونی ده چې لا زوی به ته میلاو شي نو څه حال به یې د دې. قربان د معلم اعظم د تعلیماتو نه د زړه په غوږ یې واوره، تا دې قسم وي. فرمائی الله د خپل بنده په توبه د لیونی مور نه زیات خوشحالیږي. بنده د الله چې یو ځل وي یا الله ما معاف کا، د دې لیونی مور نه زیات پې الله خوشحالیږي. دا ټکی ډېر عجیبه ټکی دی. یا عبادي سړی بالکل جنون ته رسی، بے خوده کوي. زمونږ الله من ته آواز کوي. قادر مطلق مختار کل من ته آواز کوي. ګناهګارو نا امیده کیږئ، ما زه به درته هر څه وبخم، زما در له راشئ. لا تقنطوا من رحمة الله ان الله یغفر الذنوب جميعا. او دویم ټکی په قرآن عظیم کې ربي ربنا، دا چې د زړه د تله وایي کنه بالکل به جنون ته رسي. ربنا ای ربا ته زما زستا زما او ستا په منځ کې ځای نشته د هیچ چا، ستا په مقابله کې به زه نه پالمه رشته د هیچ چا. ربي رشتې خو ډېرې دي خو اصل رشته خو ستا ده. حقونه به ډېري، لوی حق خو ستا دی. ستا د حق مخې ته نه منم حق د بل چا، ستا د حق په خلاف، ستا د حق په مقابله کې نه منم حق د بل چا. ربنا ته زما زستا، زما ستا منځ کې ځای نشته د هیچ چا. آسیه دقه ټکی کوي، دا رشته قربان کړه په هغه رشته باندې لاړه جنت ته ورسېده. فرعون شهیده کړه، الله جنتاڼه کړه، الله جنتاڼه کړه. درېمه رشته قرآن ذکر کوي مریم بنت عمران. عقیده موچته ده، عملی موچت دی، او رشته و نسب م ډېر اوچت دی. د پیغمبر مور دا، د عمران لور دا، د زکریا علیه السلام په کفالت کې ده، ډېره محترمه ده. نسبا و حسبا، عقیدتا و عملا، ظاهرا و باطنا ډېره پاکه وه. قرآن داسې وي ومریم ابنة عمران التي احصنت فرجها فنفخنا
فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. او دنیا والو مریم تو گورے سورہ دوچتی قرآن زنانا دا خواقید و عمل دیر چد دے سنگا احسانت فرجہا دیرا پاک دا حیا ناک دا دیرا پاک دا حیا ناک دا. اس سڑی سرا مراسم قائمون کی ندا جی چی سڑو سرے مراسم نونو عیسیٰ سنگ پیدا شا دا خو قدرت دا اللہ و بی خاوند ورلا اللہ جولے پپا کی ساڑا ککڑا حسنت فرجہا اور تصدیق ان کی واپ کلماتو پا قانون پا حکمنو فیصلو دخپل رب باندے اور پا کتابنو دخپل رب باندے عقیدہ پا وحی ہوا عقیدہ پا آسمانی کتاب ہوا نظریہ دا اللہ دا طرفنا منزل ہوا زان ناقیدی نوی خپل خیالات واہیات موضوعات خرافات باندی داغی ایمان نو صدقت بکلمات ربها وکتبه وکانت من القانتین لویا وا خلوی کون کے نوا مریم خو ډیر لویا وا خلوی کون کی نوا کانت من القانتین علماء ناس دی قانتین جمع د مذکر تغلیبا راغلی دا اور سو کوئی زنانوا خود مؤنث صفت ور لراو نړو زکا ویلو لیس الذکر کل انثى نارینا د دې زنانا د سپلای او د پیزار زار او قربان شا ډیر نارینتی قربان شا زکا چکانت من القانتین جمع مذکر راوړلا دا وزنانا خډیر نارینا تیزار شا دا د نارینونا د ډیرو نارینونا په درجه کې اوچتوا د دې نسبم ډیرو چد دے حسبم ډیرو چد دے عقیده او عملم ډیرو چد دے حیا او عفتم ډیرو چد دے عاجزی تواضع انکساری بندگی هم ډیر اوچتوا. مریم ابنت عمران التي احسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. اور سلورم زنانا چی رشتہ سپکا دا عقیدہ و عمل سپک دے اغا اروا بنت حرب دا ام جمیل خزا دا ابو لہب دا قرآن کریم وی ومرأته دی رشتہ دے او سپک سڑی سروا اغا دا پیغمبر دشمن دے ابو لہب دے ومرأته حمالت الحطب دا پخپلم دیر اسپکا دا عقیدہ دا شرک دا عملی دا پیغمبر خلاف دے دا دی پغاڑ کیو امبیل دا سرو زرو مالداروا دیویلیو طول مال دا محمد پا خلاف بلگو ما محمد سر با دشمنی کو ما غنی بے اچول ولی د دې زوی ته خیرې کړې وې د الله نبی ازومو د پیغمبر پاک د زینب خاوندو کنه نبی علیہ السلام ناس دے او زینب رالا اوخ کو پو باران کی اللہ حبیب او تر پاسی دا او لور لے غاڑا ورکڑا بچے ولی اغی سلگے والی
پیغمبر پاک دلاسی ورکولی اور تپوسی تی کو سو شو ما توای لوری سو شو چې سلګې قلار شو بابا زید کور رو شړلم راته وی چې لاړه شو بیا را نشي او ستا ګناه دا چې ستا بابا د لا اله الا الله چغي وي لات الہ نمانی منات الہ نمانی حبل الہ نمانی عزا الہ نمانی دا گناہ دا دا جرم دے زا پیغمبر پاک کے ناست دا نبوت سینہ تنگا شوا لا سوچت شول اللہم سلط علیہ کلبا من کلابک اے زمان اللہ ما د طائف نه په واپسې په وینو رنگ لاسونه بد دعا لنا دعا لو چت کړیو ما ظالمانو ته خیرې نوې کړې هدایت مې ستانه غوښتیو وې زما الله نن د زینب د سترګو کو زما حوصله تمام کړه چاچی زما لور زینب جړولې دا الله سلط علیہ کلبا من کلابک خپل سپونا یو سپی پی مسلط کا چی پا بی عزت او پا بی درد جہنم تو رسی اقتصیو شو دی اروا بنت حرب پزڑ کی داتاو دے چی زمازوی خود محمد خیرو خوڑلے دے زبد محمد خلاف نپریدم ټول مال بد د خلاف لگوم تر دے چی ټول مال جیداد می ختم شید غاڑی دا امبیل دسرو زرو بخرسوما اور د محمد سرب دشمنی پالما اللہ وی دا دی امبیل پزیبا د جہنم د اور امبیل او پڑے بدر تپغاڑا کم فی جیدها حبل من مسد سوشوی یارا اما پاول کی دیر اگد پڑ پڑتا ستے خود دا عنوان دا عنوان دا عنوان طول پاتی ولی نعم المجیء جاء اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفر